بین قرانا استعسر مومن ده بین قرانا استعسر مومن ده دغه مو اقرا دی دغه مولا سنجه دغه مو اقرا دی دغه مولا سنجه سمراج اعزاز سن قانون د زل جلال یتان زمرد احساس ریسن قانون د زړل جلالی تی جا مانا استف پر برکات ترक्टर تماندی بسم الله الرحمن الرحیم د منار اسلامي رادیو قدرمنو او ریدون کو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو قدرمنو د قرانی کریم د شبابي پروگرام شروع کیدون کله زغل احمد توحیدی وړاندې کون کې الله رب العالمين دي زمن غرسان دي في يدي ورقر سورة الواقعة يو اندو سملا بريات ويشتم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم انكم ايها الضالون المكذبون لاكلون من شجر من زقوم فمالئون منها الْبُطُونَ فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين فدي <applause> يو سملا ودو ذكر چې دا عذاب په خلکو باندې په دې سبب په دې سبب راغره دغه اوس دا عذابونو ذکر کوي د دې مخ کې درې عذابونو ذکر کړو چې پاغه کې اشاره وا چې هواګانی او وبد هغوي هم څه फायदा نه ور کوي او بده کې اشاره دا چې خوراک ثاغ هم هغوي ته څه फायदा نه ور کوي ثم انکم ایها الضاللون المكذبون بیا یقینا تاسو یو گمراهانو انکار کوونکو لا اکلون من شجر من زقوم ضرور خره بعدونه د زقوم نه ا دعالون په دې کې اشاره د مرز د شرتا چاغه پالحنس پا العظیم کی ذکر شو المكذبون کې اشاره د انکار د باس بعد با الموت چاغه مخ کې ذکر شو فمالعون په دې کې اشاره د مریدو له فایده او پکې نیوی دی تم او نقصان وب کې دی ری په دې سبب باندې چې دې ګړي بدکه یو فایده بنور کین فمالعون من هلبطون نو د کوي بدوی دا غې نه خې ټخبلې فشاربون علیهم الحمیم نسخ بدوی داغه د دا پاسا د خټکی دلوبونم فشاربون شربلهم نسخ بدوی په شان د خللو د جلوهولو خانو په دې سلور 555 کی ورسته د خوراک نه د خللو حال د دې ذکر کړئ چې شه بدو اسکی الهیم جلې د حيام نه ماخوز دی یو مرض دی په خوانو کې چوبو وسکی او نه مړیږي اواغه ته جلوهلی وایي او هیم جامد هیماندا جل و هیلی وخته ویل کیږي یا جامد هیامدا هاغه ډېرې د شګو چوبو سره نشی را بکیږي او نه مړیږي نو د ویلا ووبم فدان ورکي هاذا نزلهم يوم الدين الله ويدا مل مسياد دوی دا فرست د جزا کی نزلهم ها خراس حق مل متاول پیش کی نو چو نزلی دوم رقبه لري چې اول خوراك ده لري نورستو خراس حق حال خوبه ده دی نه هم ناکاروي اول حالت دمر بد دي نحنو خلقناکم فلولا تصدقون الله هی مون تاس پیدا کړی نو ول تصدیق نکوي د دې وو 500 لمبرات نو رست اوس تر اخره پورې پدې کې سلو راخلې دلونه دي او دا سر کې دویم باب دی او دا متعلق دی تربیق سره او د هر نعمت سره زوال ته هم اشاره کوي د پیدایش سره مرک د فصلونو سره حوتو هم د وبو سره او جاچ سر او د اور سره د اخرت پور ته اشاره کول او په دې دلیل باندې داوې توحید چې متفراده به چې عظمت د قران ذکر کړي په شپغو حالات سره شپږی کوم زجر دی بیا تخویف دې په ذکر د حال د نظر سلام او عجز د مخلوق د واپس کول د روحنا به ذکر د درې اقسام د خلق د په اړه د مونږ کې او د فرېدې د داوی توحید او اخر کې منارف الله او نه موږ خلق کړو پس ولول تصدیق نه کوئ ا فر ايتم ما تم نون آیا سوچ کړې ده تاسو په هغه نطفه باندې چې هغه اړه ولې شي پر رحم کې او رحم کې اچولې کې به تصدیقون چې د عام دې تصدیق د توحید او د باس بعد الموت او د رسالت او قران ټوله شامل اته باندې نه باندې کید تفصيل د خلق دې ا انتم تخلقونه ام نحن الخالقون آیات او شکل جوړاوې دا غینه او کوم شکل جوړاون کیو الله وی الله وی نحن قدرنا بينكم الموت مون مخاره کړی دا الله استاس بمینس کې مرګ و ما نحن او نو منګه به مسبوخین عاجز کړی شوی مون سغنی شاجز کول الله وی ا انتم تخلقونه دا خطاب د ټول مخلوق ته ک انبیاء او لیا او کار سوګ دی تول د خلق نه عاجز دي تخلقون هو نه مراده مختلف حالات جوړاو او بدلو لي شپېتم يو شپېتم مرستو د نعمت د خلق نه زوال ذکر کوي په ذکر د مرگ سره د پاره دي چې په دې نعمت سره تکبرونه کړې شي ا انتم تخلقونه ام نحن الخالقون الله یا تاسو شکل جوړاو ایدا غینا او کوم شکل جوړاون کیو نحن قدرنا بينكم الموت مونږ مقرره کړې ده تاسو په مینس کې مرګ و ما نحن بمسبوقين او نو یو مونږه الله وايي عاجز کرشوینه قدرنا قد دلیل د تقدیر ددا چې تقدیر الله هر شي لیکري او بینکم یعنی گرځي د مارکس تاسو پمنسکی و ما نحن بمسبوقين مسبوق هغه چا تعویل کی چې بل سوکته نمخ کیدې کی شي یعنی مغلوب او عاجز وي الله یو مونږه مغلوب کی ګونه او عاجز کی ګونه امثالکم مراد دینه سورتو نو شکلنری یعنی د انسانيت نه خلاف نور شکلنام الله عز وجل بتاسو درکړې یا د در امثالکم نمراچ دي اولاد دي یعنی چې تاسو مملکړې شئ او تاسو او اولاد تاسو وبدل کې الله راولي لکه چې دا نظام الهي جاری ده د الله عز وجل علا ان نبدل امثالکم په دې خبره باندې چې بدل کړو موږ شکل نو تاسو وونو شئکم فی ما لا تعلمون او په دا کړو تاسو لپاره په هغه شکلونو کې چې تاسو اغیلر نه پیژنې وان انشئاکم فی ما لا تعلمون او ولما ناسره مراد داده نور شکل نشه مسخ کړی شوی دا غی پیدا کول مراد دی او دویما ناسره بق په قیامت کې شکل نه بدلول دی یند چا مخونه سپین خاسته او د چا دکتور بدرنګا بد شکله یا مراد داده چې ورسره د مرګ نه بعض انسانان لورات درندگان او خوري نو د هاغوی په بدن کې مخلوط او بد شي او بعض انسانان خارشي او د خارونه بوټی اوونی پیدا شي او با ځینسانان په ما ده نه یا ته کې خلک شي نو دا غینه اهر امدنیا جور شي نو دا مثال دا او اشكال مختلفه دي چې انسانانو ته دا علم نشته الله فرمایي ولقد علمتم النشئه الاولى او یقینا په تاس په پیدایش مخکې ني باندې فلولا تذكرون نو ول نصحتنه قبل و تاس په دې دوش پته کې د خلق او د مرگ د ذکر نورستو دوه بار جون اسبات په دلیل سره کوي چاغه قیاس کولې په اول ژوند کې کوله باندې الله اول ځل ژوند کوي او دوباره هم ژوند کوي شي فلولا تذکرون مراد دینه دوباره ژوند یاد ولې په طریقې دي قیاس کول سره په اول ژوند باندې اول ژوند له وګوره کنه ته شان به دوباره تاسو الله ژوند کوي الله فرمایي افرايتم ما تحرثون آیا سوچ کړئ دې تاسو په تخم چې کوي تاسو ا ان تم تزراونه ام نحنو الزارعون ایا تاسو زرغونوي هغه بوټي او غدان او الله وی کوم زرغونون کیو دا غدانی کوم تخم چې تاسو چولې دا درش پېداو 13 د دویم دلیل چې پیدایش په سي تربيت کولو ذکر دي تحرسون حرث الیکي زمکه شلاو له داغه اڑول او تخم به کیا چول دا خدای انسانانو کار دی کوي ان تم تزراونه زرع مراچه تیغونه او فصل لويستلي د تخم نه او دا په قدرت د هیز مخلوق کې نشته دي او پدې سره توحید اثباته چې تاسو ټول انبیاء اولیاء د دین عاجزی نو معلومه شو چې مخلوق د خالق سره شریک نشي کېدی او دا رنگ پدې سره د قیامت اثبات ده چې الله تعالی د تو خپ نشین بټي راو باسي نو تاسو به هم د ځمکې نه دوباره را ژوندې کړي الله ولی الله نشاء لجعلناه حطامه کچې د وغه واړو منګا الله فرمایي ضرور او بغرځو دا غیا زری زری فذلتم تفکهون نو بیا بغ غمونه ښکارا کوي تاسو فضلتم نو شروب شي تفقهونه چې غمونه بخکارا کوي د نعمت د ذکرون زكارو... کول نورستو د هغه زوال الله ذکر کوي د فارې دي چې انسانان په فصل نو باغونو باندې تکبر نکړي فضلتم تفقهون تفقه د دا ازدادونه دي خوشالي کول او غم کول دوار ته ویل کی دلته دویمه معنی مراد دا پخیمانته کول تعجب کول او به فایده خبر کول ته هم تفقه ویل کی ان عالم غرمون چ یقینا موږ تاوانيان شو بل نه نو محرومون بلکه موږ بد نصیب یو دا خبره وکي اتش پیتو نهش پیتات کی اس ان علم غرمون او بل نه نو محرومون یعنی زمون نه هغه زاد روزي منخ دا غسر مقابله نشته او دې ته بد نصیب ویل کی افر ایتم الماء الذي تشربون آیا تاسو سوچ کړی دی پاغه بوبان نش تاسو اسخین کوم وبچ تاسو اسکې نو آیا باغی که تاسو سوچ کړی دی اتش پیته نوح شپته دادریم دلیل لپاره دا د اسباد د توحید او د اسباد د باس باد الموت او دویمه ماده د تربیه الله ذکر کوي شوبو د باران دي ځکه اکثر خلک آسمانی او اغسکی الله یو تاسو چره ده په او بانی چې تاسو اسخې اا انتم ايا تاسو انزلتموه منل مزنی را کو زکړه دي د غو بولره د سپنی وریزونه ام نحن المنزلون او ک الله وي منګ را کو زون کیو مزن مطلق وریز تا وی یا خاص پنوریز دا ویل کی زکه چې باران اکثر د سپنوریزو نووريږي دا یاد دلیل دی چې تمام مخلوق انبیا اولیاء او غیره باران ورول او قدرت نه لري نو افسوسه دا جاهلان بحال باني چې هر کله سوکالی ریشي او قتصالی ریشي نو دی بعض خبرون ته زی او په جاهلانه طریقې سره د خبرون و حالا باران غواړي یا داغه په برکت سره غواړي هغه بشکي دا ټول شرک او د شرک طریقې الله فرمایلو نشاء کچې دوغواړو مونږه جعلناه اجاجه او بغیر زو الله دا اوبو ترخي فلولا تشکرون ول شکر نکوي تاسو پدې کې تخويف د زوال د نعمت الله ذکر کوي د دې لپاره چې انسان غرور او تکبر و, و نکړي نعمت بدنه الله الیک غرور او تکبر کوي انسان فلولا تشکرون د شکر مقصد دا چیر او بو الله عزوجل بندي نو دا نعمت د الله عز وجل او غنی او هغه طرف ته منسوب کی او دا هغه احسانات شکریا ادا کی افر ایتومن نار الاتی تورون به د مخیاتونو فیدادار د اول نعمت نشای اولاد د دین اورسته چي فلولا تذکرون ذکر کړو او د عبودت نعمت اورسته فلولا تشکرون ذکر دي وجدار چهل د کی مقصد دوباره جون قياس کولې په اول ځن باندې او قياس او عبرته تذکر ویل کی تذکرون ذکر الحمدلله وختونه مده خوراک او صحاک ذکر دي او ای دوار نورس ته چي دي الحمدلله ویل پکار دي د پاره شکر کوولو د دي وجنه دل ته چي دي فلاوله تشکرونی ویلي افرایتمون نار اللتی تورون آیات سوچ کړه دي پا قربانی چې بلویتاسو انتم عاشاتم شجرته آیاتو پیدا کړه دي اون دور ام نحن المعشون او کوم پیدا کونکو دا سلام دلیل دی د اسباد توحید دا دا او تذکیر د خیامت د پاره او د ترتیب د مواد نه درې مواد ده تورون چې د بعضونو او د پانو او سانګونه په مخلسره اور راوزی یو بل راو سرا سرا دا دا او مخینو استور تر راوزی لکه د بعض غټو په مخلسره یو بل سره چې دی اور سي پیدا کی یوه دارنګه تلی راخل په دبي پوري د دې نه هم اور پیدا کی د ټول ته د لفظ شامل تورون کې په دواوی آیات کې چې د عجز د ټول مخلوق ذکر کوي چا غويده اور مواد نشي پیدا کولين نو وليد الله تالا سره دوی به شریکان جوړوي ا ان تم اشاتم شجرته اياتاس پیدا کړي د وندور ام نحنو المنشئ نوکه الله ويمو پیدا کول کیو نحنو جعلناها تذکرۃ و متاعاً للمقوین الله ويمو نحنو جعلناها مونږر زولیدا دغه اور د جهانم تذکرۃ فنصحتم او یاداش ومتاعا او فییدی للمقوین دپار د صحرا والا او مسافر پدې کې دوه لوی فییدی د اور ذکر کوي یو دانه نحنو جعلناها تذكره اگر زول د منگا لاوې دا اور تذکرتن یاداشت او فنصحت د چشت د پار د اور د جهنم د پار اها زمير اور د دنیا تراجې دي او به دا تذکرته د چشت د پار د اور د جهنم د پار نحنو جعلناها الله او اگر زول د منگا دا اور تذكره فنسه ته یاداشت پاردور د جهنم ومتاع انه في دي للمقوين د پارد سحراوالو للمقوين دا د قوان ماخوذ دي خالص سهرات ولکې یعنی ها خلچ په بیابان کې وسي او الته ډیروي يا مسافر وي دوی د اور نفع دي اغستول ته ډیر محتاج وي او مقوين فع دي اغستونو کوتا هم ملکي او لګي والا ته هم ملکي او ها چاته ولیکې ته خبر سره ختم شي الله يفسبح بسم ربك العظیم نو پاکي وایا دنم درفستا چلوې شانوالا دي دا تفریده ترشو د دلیلونو په مسله توحید سره بسم ربک هر اسم د الله تعالی د خاص دونو دا غنه پاک دي د هر عیب او نقصان او د شریکنه نو دارت دي په مشرکین فلسمای او صفات باندې کینزا و یا هر کله چا اخري دلیل نه د اسبات توحید او د قیامت د فار ذکر شو چه دا وحید دلیل او اشاره د تربیت بدني سره تربیت روحاني په قران كريم سره غا ضروري دي بدني تربيت بهم کې او روحاني تربيت به په قران باندې کې فلا اقسم بمواقي النجوم دا سينه د قسم کوم الله وي په زاینو دستور باندې بمواقي النجوم فلا اقسم به هر کله چې اخلي دل نه داس بعد توحيد دا او د قیامت د په اړه ذکر شو او سترغيب ور کوي قران ته فلا اقسم په لفظ د لا کې چې سلور اقوال اول دا چی دا لا شه د ازيتي دي بنا فادت دار او باندې نو معنا په اسبات قسم يو دويم قول دا شلا نافيده نافيده قسم مراده لكن دي قول اغه کمزورواله اغه خار دي په سبب دي چ ورست و انه لقد قسم ذکر کړل انده قسم دي نو نافيده قسم خونشي کېدل دریم قول دا دي شلا نافيده او د مخ کې نخ انکار د منكري نو معلومي فلاولا تصدقونا او فلولا تذكرون فلولا تشکرون نو معنا دا چی نو معنا دا چی د درې واړو کارونو تصدیق نکول تذکر نا غسل شکر نکول دانی د مناسب بلکې او خشمو دا قول ابن حيان د سعد ابن جبیرنه نقل کړي دي او د توثیق کړي دي سرولم قول لا په اصل کې چې لعام د تاکید ده. او د زور د اشباع نشي د الف پیدا شو معنا دا چی خامہ خامہ قسم کوم غره قول پدې تولو کې دي هغه درېم قول دی بمواقع النجوم د ابن عباس رضی الله عنه ابن کثیر روایت نقل کړی دي چې مراد دې نه نجوم د قران دی یعنی نجوم جمد نجم ده قسط او حصې ته ویل کې یو قران لګلک په حصو حصو نازل کې شوې دي او مراد د مواقع آیاتونه او سورته نه دي او د مجاهد نه نقللی چې مراد دې نه نجوم ستوري د اسمان دي او د مواقع نه مراد منازل د خاره کې دلو د اغه دي یا زین د غایب کې دلو د اغه دي وانه لقسم لو تعلمون عظيم يقين دا قسم كتيرتا سبويجي الويد فلا أقسم بمواقي النجوم. دا سندز قسمكم فَزَيْنُ دستور و باني وانه لقسم او دا قسم لو تعلمون عظيم كتيرتا الويد انه لقران كريم يخينا دا قران دي عزت من قران خپل عزتمن کتاب او چې په عمل کې هغه مزمن کی دا جواب قسم دي او مناسبت د قسم او جواب قسم داغه په اوله توجه سره دادې چې د قران کریم آیاتونه او سوراتونه چې لګ لګ نازل شوه دي شهادت کوي په کرامت د قران باندې او په دوی مو توجه باندې مناسبت دادې چې استوري د اسمان خارشي او به غائب شي نو دا رنګ تیر شوی کتابونه چې د الله کتابونه و الهی کتابونه و او انبياله مسالم چې د استور به شان رڼا کوونکو دخ دخکاره کې دل نورست غایب شول شو. قران کریم چې اغه مرد رناده د رخکاره شو کریمن کرامت د قران په ډیرو وجو حسره کلام د الله تعالی دی په واست د جبريل نازل کړ شوی دی سحر او کهانه توفترانه د مخلوق نه دی د ډیرو فایده او علم نه ډک دی معجز کتاب دی مشتمل په کریم و اخلاق او احکام باندې لوستون کې دي مکرم عزت مند دی بنز د الله تعالی په کتاب مکنون په کتاب محفوظات له شیوي کې دي لا يمسه الا المطهرون الله سبنوري د ته مگر پاکان خلق څوک چې پاک وي بینهاوي المبرات چې په دې کې ډېر احتمالات دی اول احتمال دا دی چې دا جمله صفت د قران دی زکه باحس په اړه د قران کې دي او د مسنه مراد لاس لګولې او مطهرون مراد پاک بدن والا دي چې جنوب او بیا د سنوي دا جمله خبره په معنا دین شاده نو معنا دا د شلاص دینه لګې وی د قران سره به او د 100 پلید شخص دوم احتمال لري چې مس په معنا د مجازي سره دی او طهارت نه مراد چې باطنی پاکوالی مراد دی ینه موحد متقی دا ته با مراد دی نو معنا دا شو چې نه پويږي په قران باندې مګر مؤمن موحد مشرک مبتدیع په چې اغه نه پويږي بلکې موحد پریوان پويږي درې احتمال لري چې دا صفت د لوح محفوظ دی او مس حق مراد دی او مطہرو مراد ملائک دي مانا دادا چې لاس نشیل غولې د لوح محفوظ سره مګر صرف ملائک سلورم احتمال ده چې د مس نه مانا مجازي مراد ده مانا ده چې علم نه لري په لوح محفوظ باندې مګر ملائکه تنزيل من رب العالمين نازل کې شوې ده د طرف د رب العالمين دا صفت د قران د پاره ده او رب العالمين کې اشاره ده لکه تربيت د بدن الله تعالی کوي په غذا سره چکه مخ کېږي که شو نو دارنګي تربيت د روح په قران سره کوي دا رد په باغچا باندې چې قران ته سحر او كهانت او افتراوي بلکې دا د روح غذا ده د انسان قران اف بهاد الحديث آیا په دا خبره باندې ان تم مدهنون تاسو سستی کوي تا دا یات زجر د منکرین تورستو د بیان د سیده قران مدهنون مدهنه او خداهین چي مسلمانان که اسوک دې چې باطل پرست سره موافقت کوي او حق ورته نخ خاره کوي او په کافرانو کې هغه د چ مسلمانانو خپل کوفر په ساتي او پټوي په دی وجه چې مدهنون تکذیب کوونکو اعراض کوونکو کافرانو سره موافقت کوونکو او په بار د حق منلو کې بهاني کوونکو ټول ته شامل لې نو مدهنون تکذیب کوونکو اعراض کوونکو کا هغه کافرانو چې مداهنه د وجنم موافقت کوونکو او د حق په منلو کې بهاني او عذر نکې او مسلمانانو کې هغه څوک دی چې حق نه بیانې بس سستی پخای کوي افا بهذا الحديث ايا پدا خبر او انت مدهنون تاسست کوي وتجعلون رزقكم انكم تكذبون او ګرځوي برخاستاسو دا خبره چې دروغ جنې غنئ دا همزه د رزق کوم هر کله چې تکذیب د حق او د قران خوراک نه دي د دې وجنه په دې آیات کې د مفسرین اورې توجيهات دي اوله توجيهات چې رزق په معنا د شکر دي زکه چې شکر سبب د رزق دي نو ذکر د مسبب او مراد ته سبب دي دویمه توجیدا چې رزق په معنا د برخې سره نو معنا دا چې تاسو خپل حصه د قران دا گرځول چې تکذیب کوي انکار کوي فلاولا اذا بلغت الحلقوم نو ول نده چې کوم وخت اور سي روح مريته او انتم حين اجن تذرون او تاسو په دغه وخت کې ګوري ورستو د زجر نذکر کوي تخويف سره د بل قسم زجرنا او دا تخويف دی په مرکز سره فلاولا ذا لفظ د پار دزورن استعمالې دلبدې کې شرطي معنا نشته دی الحلقوم حلق عام دی ټول مریته ویل کې او حلقوم خاص دی پاغزه پا پوری چروح پکې زی راځي وانتم حين اذ تنظرون خطاب د حاضرینو د مړی ته چې اکثره د دا غیر رشتہ دار وي تنظرون مړی ته او د هغه حالت د نه زيتګوري یاداب معنا د انتظار د مرگ دی ونحن اقرب الیه منکم ولكن لا تبصرون او منخص دیو دته ستا سونه لکه نه ویني تاسو مراده د وجود د ملائکۃ الموت دی شپه وکه حاضر وی ولیکن لا تبشرون نظر په محسوسات کی او بصر په غایب سوزونه کی چې معقولات کی اکثر استعمالیږي د دیو جن اولی نظر ثابت کړو پر تنظرون سرا او به بصر نه فکرلو ولاتبشرون سرا نو دی ژ برسلور حالات ذکر شول شپګت یا واته کی چې دی الله فرمای فلا الا ان کنتم غیر مدنین ولندا کچې تاسو نه یې کمزوري غیر مدنین معنی د دې جزاء ورکړې شي حساب کړې شي او مملوک او کمزوري حاصل د دا معنی دار دا کچې تاسو رښتیا کمزوري نه او حساب درسره نش کېدلې نو به دغه روح چې د بدن کې واپس راو ګرځوي په دغه ورځ باندې لیکن نش را ګرځول نو معلومه شو چې تاسو په تکذیب د قران او پنکار د توحید او قیامت کې دروغ جنی الله فرمای ترجعونها چ واپس راو ګرځوي د روح ان كنتم صادقين کچی تاي تاسو رشتني فاما ان كان من المقربين او کچی توي د روح والا د زیات نزدې خلقونه فروح و ریحان و جنته نعیم نو دلره راحت دي او خو غرزيق دي او جنته د نعمتونه دي و اما ان كان من اصحاب اليمين او کچی دی وی من اصحاب اليمين ده خلاص والاونه فسلام لك من اصحاب اليمين نو الکیږي بدتا سلام دی پتا باندې ته خلاص والاونه دا تقسیم دا خلق درې قسم دا چې پاغي باندې ذکرنن راغ او مرشو لکه چې صورت په ابتدا کې دا سي ذکر کړو لیکن فرق دا دی چې هغه حالات په اخرت په جنت یا په جهنم کې او دلته حالات د وخت زلکدن دي المقربین د دینه مراد السابقون دي کامل ایمان والا مومنان فرح و ریحان ابن کثیر ویلی چې د مرګ په وخت کې چې ملائک ويته دا بشارت توزیره ور کوي شراحته او دارنګ خوشبوئی دا جنته روح په معنا د راحت او خوشاله او رحمت د دند الله تعالی دی دا ټول معنی اراده کړي دي شي ریحان خیر ستر رزق ګل د کشمالو او لذت په خبرو د الله تعالی سره دی ټول معنی تو شامل دي او دا ورسته چې نو یو نوې شیده د عام مؤمنان دی فسلام لک یعنی ملائک به درته سلام د خپل طرف نه د الله تعالی طرف نه پېښ کوي او ورته وایي چې انت من اصحاب الیمین د دې چی طرف یا والا یا د بخلا شامل نام له عشیره او دا ملائک به چې د دې سره په برزخ کې او په جنت کې ملګری کېږي امام بخاري معنا ذکر کړي چې سلام من له شوی دا ستار سو د پاران چې تد اصحاب الیمین نه فسلام لک ستار پردا من لري شوی دا یو معنا دا کړی و اما ان كان من المكذبين او که چیرې وی هغه د تکذیب کوونکو ضاللين گمراهان فنزلوا من حميم نودلرمل مستعده د خټکی دلوبونه وتسليت جهنم سوزیدل په جهانم کې ان هذا له حق اليقين یقینا دا پوره یقیني خبره دي فسبح باسم ربك العظيم نو پاکي وایا دنم درفستا چلو شانوالا دي پدې آیاتونه کې درېم قسم خلاصې ذکر کوي چې مخکې د هغه ته اصحاب المشأمه او اصحاب الشمال ویل شو دوی د دو پاره بس جهنم او خټکی دلوبو دامل مستیا ان هذا له حق اليقين فسبح باسم ربك العظیم یقینا دا پوره یقیني خبرې دي نو په تسبيح او اسره د نوم درخپل نعظیم چولې دي د تکرارن به راول اول وجه د دا داخلي دلون نورسو دا امر یعنی عقل دلالت کوي په تسبيح د الله تعالی باندې او ثانيان د قران د صدق نورسته او د قران سره متعلق د حالات او د بیان نه پس یعنی قران هم دلیل دا دی په تسبيح د الله تعالی باندې حديث د ابو داوود کې راغلي دي چې د آیات نازل شونې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې په دې باندې پروکو کې عمل وکړي یعنی پروکو کې سبحان رب العظیم وایي نو دا الله تسبيح او حمد ارو خوایل بکاره او د انسان د پاره د نجات ذریعہ چې د جهنم نه هم تسبیح ویلی قران هم په دې دلیل لې چې د الله تسبیح باید ویل شي او عقل هم په دې دلیل لې چې د الله تسبیح باید ویل شي دا زمونږ د نن ورځې درس چې د الله رب العالمین په فضل باندې سوره الواقعه ختم شو د بیا د پاره چې تاسو درانه چوپړ ته د بل سورته په شروع کولو حاضر یې ګمام

مرہم نظرانا کھڑے سرون دی مرہم نظرانا کھڑے سرون دی دغم وي قراد دی دغم لوزن دی دغم وي قراد دی دغم لوزن دی سپین قران استاسرم مومن ادا سپین قران استاسرم مومن ادا دغم وي قراد دی دغم لوزن دی دغي امو يقرادي دغي امو لاوزنادي